بالکل کیمپ ماشاءالله ډیر خروان ده الکان ډیر خواري کوي زکه چې سره کم داغه کیمپ مونږ ته ضرور ده پدې کې ټول الکان کوشش کوي چې ما خپل هغه کرونا حالت کې چې مونږ سمره شاته پاتې ما خپل لیول تزان را ورسو دا مونږ ته ډیر مثبت ګام او ډیر مهم نو الکان ډیر خواري کوي پدې کیمپ کې چې ډیر سز ده کړی امیدواری شتا په دې کام کې په بحرانی لوبو کو نتیجه اخلو بالکل ضرور ده ځکه چې کولای شو چې د کومه زمينه مونږ ته مساعده ده د ګراوند کې هر کوم فیسیلیټیز لرو کرکټ بورډ مونږ ته راکړي دي نو دین مونږ په استفادې سره کوشش کوو چې سمره هم کولای شو خپل ځان آماده کو نړیوالو لوبو لپاره نو ان شاء الله لکان پر زیار باسي خواري ډیر زیاته کوي نو امید ډیر زیات ده ان شاء الله چې ښه نتیجه به ورک په دې کمپ کې کوم ستونزه نشته نه شکر الحمدلله ځکه چې مخکې به مونږ کمپونه په خارج کې کېدل اوس خوشبختانه مونږ په خپل افغانستان کې کمپونه کوو کوم چې ضرور ده ځکه چې کله چې چیرته په دوره باندې ځو نو هلته بیا د هغه موسم سره اړیدل لپاره بیا هم کمپ ضرور ده چې په هغه آب و هوا سره بلد سو خو په دې حالت کې مونږ سره دغه کمپ ډیر مهم وو ځکه چې مونږ وکولای شو چې هغه خپل فټنس ټریننګ سټنډرډ ډیر پورته مننه خوشاله